إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسونو دا سلسله مونږ په دې عنوان شروع کړی و، غټ ګناهونه. خو بعض ګناهونه مونږ بیان کړي و او سنه سه تفصیل مونږ د هغې کړی و، او دا ټول دې دپاره چې مونږ د دې ګناهونو نه ځان لرې ساتو، د ګناهونه وپېژنو. نن چې به د کومې ګناه په باره کې خبرې کوو، هغه هم یوه غټه ګناه ده، عظیمه ګناه ده، او نن سبا په خلکو کې ډېره ده. هغه د ظلم دی. ظلم الله سبحانه وتعالی د شریعت دې لپاره رالېږلی دی چې موږ ته ښه اخلاق وښیي، او ښه اخلاق د دې لپاره وښیي چې انسانان د یو بل سره ژوند تېروي، نو په صحیح طریقې تېروي، چې یو بل سره وخت تېرېږي. او د هغه اخلاقو نه شریعت موږ منع کړي وو چې د هغې د لاسه د انسانانو په منځ کې چې دی نو جنګ جګړې راځي، او د هغې د لاسه د هغوی د یو بل سره چې دی ورانی راځي. نو کوم اخلاق چې موږ ته شریعت ښوولي دي، په هغې کې یو ته ویله کېږي عدل او انصاف کول، او کوم اخلاق چې په موږ باندې حرام کړي دي او کوم کارونه حرام کړي دي، نو په هغې کې یو کار دی ظلم کول. ظلم هغه ګناه او هغه فعل چې نن سبا غالباً چې دغه ښکاره دی، او خلک چې دی په ظلم کې واقع دي، او ظلم هغه شی دی چې الله سبحانه وتعالی په ځان باندې حرام کړی. حدیث کې راځي، د ابوذر غفاري رضی الله عنه روایت دی، او په صحیح مسلم کې دا روایت شتي. رسول صلی الله علیه وسلم وی: الله وی یا عبادی، ای زما بندگانو، انی حرمت الظلم علی نفسی، ما بزن بني ده ظلم حرام کرے، وجعلته بينكم محرما، او استاسو پا منس کی من پیو بالمانی جده ظلم کوئی دم ما حرام کرے، فلا تظالمو نو پیو بالمانی با ظلم نہ کوئی. نو گورا اللہ سبحانه وتعالی پا هر سبانی قادر ده، خو زمان ایمان و یقین ده. ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ پا هر سبانی قادر ده. نو آغا قادر ذات پا زمانی ده ظلم چلے ده حرام کرے، نو هغه چې یو کار وغواړي نو کولی شي. الله سبحانه وتعالی هغه ذات دی چې هغه هر څه کولی شي، او څوک دې تپوس نه شي کولی. او هغه ګوره په ځان باندې چې دی ظلم حرام کړی، نو څنګه به چې دی انسانان په یو بل باندې ظلم کوي. او دا خبره یاد ساتئ چې ته د داسې رب بندګي کوي چې هغه د چا سره ظلم نه کوي، نو ته هم د چا سره ظلم نه کوي. په قرآن کې ډېر آیتونه دي مبارکې چې په هغې کې الله سبحانه وتعالی دا خبره واضحه کړې ده چې زه د چا سره ظلم نه کوم. یو آیت دو ته په کې اشاره وکړو که الله سبحانه وتعالی په قرآن کې: ولا یظلم ربک احدا، او ستا رب د چا سره ظلم نه کوي. وما ربک بظلام للعبید، او ستا رب د بندګانو سره ظلم نه کوي. دې ټولو نه دا خبره واضحه شوه چې الله سبحانه وتعالی په چا باندې ظلم نه کوي. نو الله سبحانه وتعالی زموږ دپاره هم دا کار ناروا ګرځولی چې موږ په یو بل باندې ظلم وکړو. او ظلم دې ته وایي په عربۍ کې: وضع شی فی غیر محله، یو شی راغسته او په داسې ځای کې یېښوده چې هغه د هغې حقدار نه یي، دغه شی د دغه ځای لایق نه یي، دې ته ظلم وایي. انشاءالله تفصیل به مخې ته ښه راځي. توشان ظلم دې ته وایي چې د حق نه اوړېده، او کومې پولې چې الله یې ښودي د هغې نه اوړېده، د خلکو په مالونو باندې حمله کول، د خلکو په عزتونو باندې گزارونه او حملې کول، دې ټولو ته ظلم ویل کېږي. او بیا ظلم په دوه قسمه یي: یو هغه ظلم دی چې انسان یې د خپل ځان سره کوي، او یو هغه ظلم دی چې هغه د بل سره کوي. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې تېر شوي امتونو د واقعات بیان کړي، تفصیلي واقعات یې بیان کړي دي. دا قوم مې د دې لاسه تباه کړی، دا مې د دې لاسه تباه کړی. نزك الله سبحانه وتعالى بالقرآن كوي بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: فكلا أخذنا بذنبه. الله فكلا أخذنا بذنبه،
دا هر امت او دا هر قوم چې موږ تبا کړی دا وي د ګناهونو د لاسه موږ تبا کړی. فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا ومنهم من اخذته الصيحه ومنهم من خسفنا به الارض ومنهم من اغرقنا. الله باز مې دي چې تبا کړی دي چې د کانو باران مې پکړی دی، بعض مې په چغه تبا کړی دي، بعض مې داسې تبا کړی چې په ځمکه کې مې ننویستی دي، بعض مې په اوبو کې غرق کړی دي. بیا الله د آیت په آخره کې وي وما کان الله لیظلمهم، او نه و الله چې د هغوی سره ظلم کړی وی، ولکن کانو انفسهم یظلمون، مګر الله هغوی د خپلو ځانونو سره په خپله ظلم کړی. اولنی قسم ظلم هغه دا دی چې انسان د خپل ځان سره ظلم کوي، د خپل ځان سره ظلم کول داری یعنی ځان خرابول په ګناهونو سره، د الله سبحانه وتعالی په نافرمانی سره ظلم کول دي، د خپل نفس سره، د کمزور نفس ته دي ګناهونو دلاسه جهنم ته بوزي، د ظلم کول دي په ځان باندې. تا د خپل دری چې زما د جسم چې دی په دې کې دومره طاقت نشتی چې دی جهنم دی ور ته صبر وکړي، دا موږ ټولو ته معلومه ده خبره. دې چې طاقت ته چا په بدن کې شتی گرمی ته څوک صبر نشي کولای، جهنم ورته بس صبر وکړي. د دې هر څه باوجود بیا هم یو سړی لګیا دی د الله سبحانه وتعالی نافرمانی کوي، او خو ته پدې چې الله سبحانه وتعالی ما جهنم ته بوزي او لګیا دی په دغه نافرمانی کې، نو دی اوس د خپل بدن سره ظلم کوي، د خپل نفس سره ظلم کوي، د خپل ځان سره ظلم کوي. او دغې بیا اقسام دي، لکه یو ظلم هغه دی چې هغه د الله په حق کې دی، لکه یو سړی راولګي او د الله سره شریک جوړوي، د ظلم کوي د الله په حق کې. یو هغه ظلم دی چې انسان دا عام ګناهونه کوي، نو دم ظلم دی. دو قسم ظلم هغه دی چې هغه د بل سره دی، او د دې ظلم صورتونه بعض صورتونه بعض مثالونه دا به زه انشاءالله په درس په آخره کې تاسو بیانوم. ظلم هغه کار دی او هغه طریقه ده چې د هغې د لاسه امتونه تباه شوي، دنیا هم د هغې د لاسه خرابیږي او آخرت هم د هغې د لاسه خرابیږي. د ظلم د لاسه نعمتونه ختمیږي، او د ظلم د لاسه د رزق نه برکت ختمیږي، د ظلم د لاسه د ژوند نه برکت ختمیږي، د ظلم د لاسه چې دی کورونه تباه کیږي، د ظلم د لاسه قومونه تباه کیږي، د ظلم د لاسه پوره پوره ملکونه او علاقې تباه کیږي. او زه بس یو څو آیتونو ته اشاره وکړم چې ستاسو په ذهن کې دا خبره کیږي. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي ولقد اهلکنا القرون من قبلكم لما ظلموا، الله ستاسو نه مخکې چې څومره امتونه دي کوم چې ما تباه کړي دي هغه ما هله تباه کړي دي، لما ظلموا کله چې هغوی ظلم شروع کړو. نو ظلم سبب دی د امت د تباهي. تاسو الله سبحانه وتعالی فبل ذكروا بالقرآن كي وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا، الله إذا كلي ما تباكلوا ما ختم كلي ده خبر السيدة خالهم تباكلوا لما ظلموا كل جاوي ظلم شروك تي ظلم بكنا وما نتباكول تي ظلم بكنا ما نهلك كول خو تي كلا جاوي ظلم شروك أو كم حدود تي الله يخودي ده غينا وأوريدو ده الله ده بولو خيالي ونساتو الله يبيه من تباكلي. دشان الله سبحانه وتعالى بزكي وي فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيت. الله سبحانه وتعالى كل شيء من يكل تباكلنا أوه كي تكل أوه زلم شروقي وهي ظالمة شيء زلم شروقي بيا من تباكوا خبر ما داك ولا شيء الزلم دلاسة قومون بورا تباكي، الزلم دلاسة بورا ملكون تباكي، بورا لقي تباكي. الزلم خطرناك جناه ده وغد جرم ده، دا هغه جرم دی چې کوم سړي کې دنه ظلم پروت وي الله سبحانه وتعالی ولې هدایت نه ورکوي. په قرآن کې الله په ډېرو ځایونو کې دا خبره کړې ده، اوس ته معلومه ده ان الله لا يهدي القوم الظالمين، الله هغه قوم له هدایت نه ورکوي چې په هغوی کې دنه ظلم پروت وي. وبل ذکر الله انه لا يفلح الظالمون، د قیامت په ورځ به ظالم سړي ته چې دی نو کامیابي نه ملاوي. نو که ته هدایت غواړې او د دنیا او دنیا او په آخرت کې کامیابي غواړې، نو ته به څه کوې؟ ظلم به پرېږدي. که هغه د خپل ځان سره ظلم دی او که هغه د بل کس سره ظلم دی. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره کړې ده وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون، او پته به ولګي ظالمانو ته کوم خلک چې ظلم کوي د قیامت پر ورځ پته ولګي دوی چیرته ځي. ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم په حدیث کې په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې ان الله لیملی للظالم، الله ظالم له وخت پورې ټیم ورکوي لګي هغه خپل ظلم کوي خو چې کله راونی سي نو بیا ډېر سخت رانیسي. او دا موږ لیدلی، تاسو هم لیدلی
دغه دغه خبرې دي چې مخ ته تیری شي دي زمنګ ده چې سړی لګي ظلم کوي کوي الله سبحانه وتعالى وته سنوي پرې خو دی داخله کوم تنګ شي يروي الله پلاني ته سنوي ولي وته سنوي خو الله خو مهلت ورکي او الله په هر کار کې حکمت دي نو دا ظالم په دې خپل ظلم کې خنه نه وزي چې نه نه وزي الله سبحانه وتعالى وني سي ودي سي وني سي چې ډېر سخت گرفت دی الله سبحانه وتعالى بیا په سخت گرفت کې الله سبحانه وتعالى بیا دی راوړي یوسو حدیثونه به وایو او دا غینه او باز فائدې هغه بر او بسو چې هغه د ظلم سره تعلق ساتي حدیث کې راځي او دا حدیث چې دی په صحیح بخاری کې دی رسول صلی الله علیه وسلم وی من کانت عنده مظلمه لاخی من عرضه او شی و کچاچه ته خپل رور سره ظلم کړي او دا حدیث ته وکړي کته چې چا د خپل رور سره ظلم کړي دا غار قسم ظلمي داغه په عزت کې دی ګوتی والی داغه مال دی خوړلې دی داغه سر دی بل څه قسم زیاتې کړې دی چې هغه ته ظلم ویل کېږي فليتحلله منه اليوم نو نن دې دې دغه ظلم نه ځان آزاد کړي دغه حق چې کوم دده په غاړه کې دی هغه دې ادا کړي من قبل الا يكون دينار ولا درهم د دینه مخکې چې داسې ورځ به راشي چې بیا به نه دینار او نه به نبه درهم یو دا کوم ورځ ده د آخرت ورځ ده دغه رسول صلی الله علیه وسلم مونږ یری چې ګوره که تاسو د چا حق غستئ او که تاسو د چا سره ظلم کړئ نو دا غنه معفو غواړي او دا غنه بخانه غواړي او دا حقوق څومره زیاتې چې تاسو کړی دي زور زبردستی د چا نه حق غستئ چا مال مو خوړلې چا حق مو خوړلې هغه واپس کړي مخکې د دین چې یو دې ورځ راشي چې نبه دینار یو نبه درهم او دې کې مونږ خصوصا خلکو ته نصيحت کوو کوم چې پرزمکو کې ظلم کوي او زمونږ په علاقو کې د پښتنو په علاقو کې غټه مسله د ظلمکو وي نو ستا پټه دومره دی زما غ دومره دی ستا غیو انچلار غټه او زما غیو انچلې کم شو زما غ دو پټه او ستا درې پټه دا قسم قصې رواني او خلک به یو بل موجل او دغه لپاره خ با قاعده په درو قسمونو مخوري او دغه لپاره دي چې کسانو مساتري چې غولته زر دو زر روپی ورکه نه غته سره زی قسم مخوري چې او زه به دې خبره غوایم چې لازم کده او ده به درو وي او دې ډیر واقعات د تشتور ته معلوم دي قصو ذکر کول ته ضرورت نشته دي چې کی کنه کی پښتنو کې که زه دا خبره غلطه کوم چې تاسو فکر چې ما ته وایي چې شخص ته پښتنو باندې بوتان لګي پښتنو خو د اوسه پورې چې د زمکو یو بل نه دی وجلی او پښتنو د اوسه پورې چې د زمکه کې جیره نه دروغ نه دی ویلی او نه په دروغ قسمونه خوړلی بلکې او خه عدل او انصاف سره جری ټول په سلیک موږ دروغ چې ټول دي سړي خود دې کیږي به کې چې هغه د خپل یو کسته پاره چې هغه د په قوم کې دغه پر په دروغ قسم خوري د دې پاره چې د لار دی پلاني مسلمان ته ملو نشي دغه پاره په دروغ قسم خوري د دې لپاره چې د کلی د مسلمانانو چې د لارې نه فائدہ اخلي دلې به غوسه ورزي چې ولې د لارې نه فائدہ اخلي دغه لپاره د په دروغ قسم خوري خصوصا دغه خلکو ته زمونږ د نصيحت ته چې انچ دو انچ او پټ او دو پټه کته بره شي لسه خبره نه ده او دا خبره ساته چې د دې ورځ به ورځ راځي چې هغه پاغ ورځ بنه دیناری او نه به درهم نه روپ نه به روپی نه به ریالی نه به ډالری نه به زمکه هیڅ بم نه نه پاغ ورځ به سکی په دې مناسبت سره خصوصا هغه خلکو ته موږ نصيحت کوو کوم چې د خويندو یې سنې ویلې ده کوم چې خويندو له یې سنې ورکې زنانو له یې سنې ورکې اغه ته موږ د وجه سیدنو خدازمه کې تاثیر ده خو پاغ ورځ به سکه په کم ورځ به زما کې تاثیر نه او پاغ ورځ به سکه چې کله بنه تاثیر روپی او نه بریالي نه بډالري نه بدیناري نه بدرهم به سکه حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم دې ته وکړي دا حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې لري رسول صلی الله علیه وسلم وی وی چې ظلم کو قید شبر من الارض ظلم کو دې وسلی سره او دا غنه یو لیش زما کا واغسته یولیش شی شی هیڅ شی نه یولیش مکه د دې سړی نه ظلمن واغسته ظلمن دي چې په زور زبردستی ټوپکی به کې هوای غسته چاړې به کې خوای غسته وی یرو کتب پر موږ سره په دې سم کې باندې کیس کې موږ دې مړ کو موږ سره دا کو موږ دغه کو دې سم کې موږ بالا کو کې د کوم چې ضروري هغه د کمزوري خلک وېری دا کمزوري به خپل خبره نشي کوله ضرورت غزمه کو اخلي او یا ظلمن دي شي چې نور کسان راولي غبي بدرو قسم وخري او ډيري طريقې د زمکه لنیو اخر کې به فیصله دا وشي چې د چا چې لازمه کني دغه په حق لازمه کوي ورسي
دی خلکو بارک رسول الله صلی الله علیه و سلم چې یو له اسمه ظلمن واغست توقه من سبع اراضین یوم القیامه الله سبحانه وتعالى بده قیامت پر د دې غاړې ته د وونه اسمه کې چې او ته بوی چې ګرځوي د بر د سزا د یو له اسمه کې په مقابله کې بده قیامت پر ست غاړې ته وونه اسمه کې پرتی او ست کار بده چې د بده ګرځي نڅو کې بده یو له اسمه کې باندې سبو کې ته بده غزمو کې باندې راغي او بدلی کې تاسو ردا کې یو روایت کې د سیم راځي او دا خاص کزمو د پښتنو لپاره ډیر مفید دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یو لیش زمکه ظلمن واغسته من طریق المسلمین د مسلمانانو د لارې نه واغسته د ډیر کې زمو بلا کوک عام زمکه وي د بسرور بده دیوال لو بس بخیر کې بقسم او فردا زمکه زمون گوا د مسلمانانو غلار بس کی هغه به دیونی سی یا هغه به بند کی یا هغه تنگ کی ساروی بنی شي تیرې دے زنانه بنی شي تیرې دے او دغه شان چې دی بوډاګان نشي تیرې دے بیمار لار پکې نه دی دغه مسلمانانو غلار چې دغه ونی سی نو باز روایت لیکو سره د الفاظ مرزي رسول الله صلی الله علیه وسلم من طریق المسلمین چې د مسلمانانو لارې یو دی دغه زمکه ځان له ونی سی ما دغه حدیث وی تاسو ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چا په چا باندې ظلم وکړو او حق دی ونیو نور دی کی دا حق واپس او بخانه دی وغواړي دا غنه مخ کی د دینه چې نه به دینار او نه به درهم او غنه به دینار او نه به درهم دا کوم ورځ خو دغه کله چې ملک الموت راشي او تانه سا واخل غو دینار او درهم رسول ختم شو نبی به ته سکه کله الله سبحانه وتعالی ته وی چې پلانې بتا باندې دا حق ته چې الله وسی ورکوما دا پیسې به زه واپس کم لازمه که به زه واپس کم دې سبو شي یا واپس ته دنیا ته راتلی شي چې راغنه بخانه وغواړي ما پیته وغواړي نشي كده ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم سوي من قبل ألا يكون دينار ولا درهم فبديت أقول إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته ده قيامت بورز چه كم سلي ده پردي حقون خلالي واپس نكلو توبة ونويستا ده غون يعني بخانة ونغوختا أو غون ما بكره نده ده قيامت بورز بديس كيه چی ده ده نیک عمل با پده طول خلکو تقسیمی اوس تا سوچو که خپل زن تا وزه سوچو که خپل زن تا زمان سر دیس چه قبل تقسیمی گیم زمان تا سر سدی با نیکیانو که ما تا کم دیس غط نیکیانی کلی جی لگیه و شپا و رز و چوب زنگتی زمان سر نیکیانی دی نو نیکیانی زمان سر شتی ناو چی اللہ سو عدل تقسیم کی بی قدری مظلمتی سمر ظلم چی دکره پا آقا انداز زمانی با ده نیکیانی سشی دا بتقسيمي بده خلقو باني دا آغا خلقو ماني چاسر جده دا ظلم کرده فإن لم يكن له حسنات رسول صلى الله عليه وسلم چرت دا دسر نیکياني نوي يعني ديس انسان دا چه بدياني کرده أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه نبيا بده دا مظلوم خلقو كمو سر جده ظلم کرده دا أغوي گناهون براواغ استيشه وبدا با الله سبحانه وتعالى كيري أغا گناهون بم دا بوغو كيري نشته د خپل ګناونه او به چې سر د ګناونه شي نه د دې انسان به سهل ذکر الله سبحانه وتعالی په قران کې وایي ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون الله وایي او تاسو د ګمان مکوئ چې الله غافل دی د هغه سنه د ظالمانو چې کوي لکه کله کله شپه د ظلم د ډېره اوږده شي او بعض خلک تپوسو کې چې کله به الله د ظالم تباه کوي نو الله وی تاسو دا گمان مکوی چه الله غافل ده نو بیا ولی الله اکدم نرانی سی جواب انما یؤخرهم لیوم تشخص فیه الابصار الله وی ما دوی پر خودی دی یو لیت کڑی می دا غورز دا با کم رو چه با دستر گی قراغ روزی و کم رو دا قیامت رو دا نو دا ظالمان چه نن سبا که تز ظلم که و کبلی که او ظلم صرف دیت نوی چه تا لکه زمونږ درې بازو خلکو دا مطلب دی چې ظلم هغه دوی چې بغټه سطح چې چا نه سو واخلي بغټه سطح نور که دیسی معمولی ظلم مو کی دی وسو روپو دی وسو زرو دی وسو لاکو ندی دی ظلم نه ویل کی ظلم ظلم دی کاغذ زر برابر ومی ندی زی که لوی گوره سمرا سمرا جیبایت تی جن انسان پزلی که یه را پیدا شی چه لوی وی گوره سیت غافل نیم خود دقی وریزی تیمی پری خوزی اغرز بودی زی تا پوز کم چه وری دی ظلم کم زکا ما تا استمخ کی دایتو و سعالم الذین ظلموا ای من قلبی انقلبون اللہ پتا بولگی ظالمانو تا دا قیامت پورس حدیث کی رازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم و دا بسیم مسلم کی دا حدیث دی
أتدرون ما المفلس؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم تصبت اشتي مفلس جاتوي غريب جاتوي مفلس. أغوتي المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. يا رسول الله مفلس من أشري توجي دينار ودرهم وسرني سامان خرچه وسرني خوراك وسرني موت مفلس. ويا رسول الله متيننا إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة. زما بأمتك مفلس إنسان أغادي حقيقي مفلس قيامت بورد أغاغي وده تراشي الله تمخامخشي بالصلاة وزكاة وصيام أخدر منزنهم كلي وزكاتنهم وركلي دوروجيب نولي يسربو جدي سن غريب ته ده مالدار الهر سو سرشتي حديث مخي وورا رسول الله صلى الله عليه وسلم ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأخذ مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا ده بل لا تمخامخشي ده نيكاني خديري كديري خو مسألة ده ده چدته كنزلي كديري باقي بهتان لگوله ده نو داغيونه مال غسته ده داغيونه زمکه غسته ده داغيو قتل کرده پنا حق و جله ده ده واله ده گزارونه بی کدی اغت کنزلی کدی اغه سپک کرده داغه پا عزت کی خبری کدی باقه پوری مزاق کرده باقه پوری خندلی ده ده طول خبری جله جمش فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته. الرسول صلى الله عليه وسلم السوم الخلق تذكر شو دا طول بوتو ولاري ندلب هم دا نيكيانو نوركينو دلب هم الله وركينو دلب هم وركينو دلب هم وركينو دا السوم نيكياني بيا الرسول صلى الله عليه وسلم فإن فنيت حسناته كالتي دا نيكياني ختمشي قبل أن يقضى ما عليه مخير دينة دا خبر ختمشي أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار مداغوی اگر بدیانی بالله را واخلی اگر برده به وجوبه نیکی دی نبیا به آخره که جهنم تبوزاری کی اگر نیکی نگارس ختم شو دباز کسان بس پدی داری کی دیچه الحمدلله زب پاول سب که ولار مونس کوم خطا چرا زلم کرده دپلانی نجیتا پنا حق دست مک اگر سدی وسکیه دپلانی نجیتا پنا حق و جله دی وسکیه پدی پلانی بانی جیتا گزارو کو پنا حق دی وسکیه اگر پلانه کمزور ہے اگر دلسه تا اگر تا کنزلی اکلی بدی ردی و تو سپک دیکو دی بس کی نو دی پا دی سوچ کی دی چه منس خو کو مکنه نو دی منزه انجامو وارو پا دی حدیث که ما تا استا بیان کو دا منس بدنم دقا سره اخلی او دا زکات بدنم دقا اخلی دا کم چه مظلومین دی چه تا سره زیاده کرده نو دا ظلم نزان لری ساته او که تاسو دا غواری چه زمانگ دا نیکیانی دی تقسیم شی پا مظلومانو که ناغه بیا جدا مسئله دو خواه اللہ سبحانه تعالی دی منگ دا ظلم نلری ساته پا بعض کتابونو که دا خبر رازی وی پا تورات که دا خبر لکلی شوی دا پا تورات که چه کرا دا خلق پا پول سیرات بانی تیری نو یو آواز بو کلشی دوید چه اے ظالمانو اے خلقو کمو چه ظلم کرده إن الله يحلف بعزته وجلاله الله قسم خوري بخبل عزت باني أو بخبل عظمت باني الله قسم خوري چه زمان دينن ظالم سلح با دي پول ووريزا الله قسم خوري وإذا قسم خورم چه ظالم انسان ما نبا دي پول نشه وليه دا قسم قولد رب العالمين ده نتو بسنگ تيرش تبا ظلم كيو تو با پول سرات ماني تيرشي تبا ظلم کیا تبا آخر جنت تزی تبا دخل کو حقوق خوری تبا جنت تزی تبا دا اللہ حقوق چی داغ پورا نا دا کہ بھائی کبا ظلم کیا تبا جنت تبیام زی دیکھ اسم خبرونا عبرت واخلے گورا کل چی حبشیت صحابہ کرامو حجرتو کو حبشیت سو حجرت شیری دو حجرت حبشیت شیری او دا مسلمانو دا تاریخ خویات ساتی گنا سس و مشاران دی تاریخ خویات ساتی نو حبشی تا دو هجرت شیوی دی کل چه دغ مهاجرین رالو لکم چه حبشی تا تلیو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگوی تاوی وی تاسو آل تا عجیب سلی دلی دا حبشی پز مکا لکم حدیث چیزا بیانوم دا امام ابن ماجر رحمه اللہ بخبول سننو کرا وڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حبشی دا مهاجرین تاوی وی تاسو آل تا عجیب سلی دلیو و دید اگوی کیا دی نو بعضو کسانو یا رسول اللہ من خود دیر پک عجیب کارون دلیو خود یورز من دا قیسلی دلیو بينا نحن جلوس من ناس نمرت بنا عجوز يو بودي زنانة تيري دا زمان با مخباني و داغي با با دي سري منگي يخودو يا يولوخ يخودو بايكي وبرا غستو نعالت بازل كان ناس
نو دیگه ولک دی چلو کچی رپاسیدو در حبشی با دی کسانو کی رپاسیدو او دی ولو با دی منس کی دی بودی لدی که ورکده در خو بلکانی کئی بودی کلو که در خلق تنگی را تنگی و کل بوداگان تنگی و کل لیونی تنگی و او خلق کوئی دوی غریبانان سکی سازاده سکی الکان دی سازاده و دوار جدی انجام سره ظلم خوده کنه و کمزی که در آخری دیچی لیونه تنگو ایس خبره نه روغ سره سک تنگو لیشی با کی لگی نیش خوچه و سره عجزشی او نا جوڑشی و بیمارشی بی تنگو در کم شریعت ته کم عقل لی کم انسانیت ته ده کم انسانیت ته ده و ده بوده ای غریب زن لو برا غستی کور ته وڑی دیل کانو دیل دیکه ورکره ناغا اولیه ده خود زنگنانی ولی گول او در کم لوخی چرا غیسر ده وبون و آغتی مات شو وی کل چرا پاسی ده دیل کانو ته وی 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 توسط و پتا ولگی اذا وضع الله الكرسی و جمع الله الاولین والآخرین وی توسط و پتا ولگی چی کل اللہ راشی حساب کتاب لی او اولنی او مخکینی طول را جمع کی او دا خپی او لسون با پخپل خبری کی نبیا با توسط و پتا ولگی کیف امری و امرک کیف امری و امرک عنده غدن چی زمان سر بسکی یو تا سر بسکی قیامت پروز بگورو دی بودی دا خبرو کلو لار رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو صدقت دی بڑی گوڑی رشتی خبر کرد سنگ با اللہ دیسی قوم لی عزت ورکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی فدقہ حدیث کی وی سنگ با اللہ دیسی قوم لی عزت ورکی و دیسی قوم با پاک کی دی گناونو نا کم قوم چی دی غریب دی پار حق نیشی غستی دی ضرور نا او پا کم قوم کی چی دی غریب حق نی امیشه حق دی ضرور ملوی یا ظلم دے کرنے دام زمان با بختانوں کی خرد دیر دا کمزوری انسان دا حق دا سر چاہتا حق نخ کر او صرف کا خبر کی زمان با معاشرے کے ناغدہ آغا خلق کو خبر کی جا غز زوروری لگونا دا خلق لگیری یا قام و نصبی نور کہ غریب دیسی کمزوری انہا غز سکتا پوسو منہ کی او ما تفسوی کنے مثال مل درکو چی سک لے ونیشی او غریب بلکل عقل کار پریدے و جسم خراب شی زمانگا ما شمانان پیلو بی کئی تا تعبیر و زمان انشاءاللہ صحیح لگا خلق ما شمانان لکیلوانا روڑی کنا ویدہ ما شم با پیلو بی کئی خوشا علا ویدہ شان زمانگ پا علاقو کے پا لیوانو بانے او پا دیس قسم خلقو بانے چاگوی جزشی نزمانگ ما شمانان بی بیلو بی کئی تیم پا سیب بی کئی و دا مشران و دا دقشان ولاری با دی بازارونو کی و با دی کسو که ولارو کسو که تو ولاری یو دا دی سنوی جهد اللہ بندگان و تصوری ظلم کوئی داری انسان سر او ظلم دی رسول اللہ سلام وی سنگ با اللہ دیسی قوم لی عزت ورکی و دیسی قوم با پاکی دا گناون او دیسی قوم لی مقام ورکی چا گوی دا خپل کمزوری دا پار حق نیشا غسته دا زورور نا طول دا زورور سی داخلی و دا غسر با دی ظلم کی مرگری دی یہ روایت کی در ازی رسول اللہ سلام وی اللہ با دا قیامت پروز دا طول انسانان را پاسی و اللہ تبا ولاری نبیا باوت اللہ دا خبرو کی و طول خلق با دا خبر ووری انا الملک انا الدیان اللہ با توی جب باچا زیمہ و هر سے زمان پلاس کی دی وی یو کس دا آغا وقت پوری جنت تنیشی ننواتے لگا جنتی دے دا آغا وقت پوری جنت تنیشی ننواتے او یو جہنمی دا آغا وقت پوری جہنم تنیشی ننواتے تردی چی دوی دا یو بلن قصاص وانخلی چی پا یو بلیس حقی چاگا آغا وانخلی چی کلی واغستو نبی عبزی حتی تردی چی کچا چال سپیڑا ورکڑی داگی بدل بطی ماخلی یو سپیڑا دی چال ورکڑی گن یوا دی بدل بدن ماخلی قیمت پورس یو سکتی چال ورکڑی دی بدل بدن ماخلی یو لطری چال ورکڑی دی بدل بدن ماخلی نو خبر دی چی وڑا خبر نا چیز خیر دی گورو با سر نا دی خبر دی چی نا چی گورو با سر ظلم دی رب العالمین گوری قطعا ندی خوخ پا زانی حرام کرده نو زمان دا پارا با سنگ چلی اغوی چی دا روا دی یا با خوخ کی زمان دا پارا بیاد ظلم چلی دیر صورتون دی صورتون مطلبی یعنی دیر تاریخی دی ظلم یو غر ظلم داره چی انسان دا اللہ سر شریک جوڑ کی دا غر ظلم دی دا اللہ پا حق کی دا ظلم دی الَّذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولائک لهم الامن وهم محتدون اللہ وی چی کم خلق مؤمنان دی اغاغ دی
چی خپل ایمان نگر ورکی ده ظلم سره صحابه کرامو یا رسول الله فمن کی چه ظلم نده کرده رسول الله صلی الله علیه و آله دلت مراد دغه ظلم نه دلت مراد هغه ظلم ده کم چې لقمان حکیم خپل زوی ته یا بونه یلا تو شرک بالله مخکسری ان الشرك لظلم عظیم شرک یې دغه ظلم ده یو د ظلم طریقه ده چې انسان را ولګي او د الله سره بل اله جوړ کی پلانې مرزق ورکی پلانې بابا بچی ورکی پلانې بابا مصیبتونه حل کی او پلانی دا چلکی او پلانی گٹ دا چلکی او پلانی ون دا چلکی او ملائکو ترا مدد شوی او پیغمبر ترا مدد شوی او نیکانو خلکو ته چغی وئی دا ټول په دې ظلم کې دنه داخل لے او دا ټول غټ ظلم دا دی چې انسان دا الله سره شریک جوړ کی یو د ظلم طریقه دا ده چې کوم پولی الله یې خودی تباغی بنی واوړي او دا الله په پولو بنی واوړي دې سری لکه الله ته تو سویلی مثال سي الله ته وی چې دو خویندې جمع کول په یو ځای داسې دي حرام دي کې حلال دي حرام دي یو سړی چې د یوې جنۍ سره نکاح وکړي نو هغې د خور سره د هغه وخته پورې نکاح نهشي کولی چې څوبره د اولني د نکاح نه وتې نه وي نو خو چې کله یو سړی د دواړه خویندې په یو ځای را جمع کړي نو دې د الله د پولو نه څه شو واوړېدو دې د الله په پولو باندې اوړېده الله یو ځای کې حد یښودی چې ها دا سره کرښه ده د دې نه اخوا تاسو نه شئ تللی او دا سړی بیا هم په خپله مرضي او په خپلو خواهشاتو پسې روان دي حدود الله یخودي د به هغه حد باندې اوړي ګناهونه کوي قسمه قسم الله د دې خلکو باره کې وایي ومن یتعد حدود الله او څوک چې اوړي په پولو د الله یا اوړي د پولو د الله نه فأولئك هم الظالمون الله وایي دغه خلک یقینا ظالمان دي د دم ظلم دی دم یو ظلم دی یو سړی به دا وایي چې زه اوس د الله د پولو نه اوړم نو لازم خو نه چې په دې کې به د انسانانو سره ظلم وي لکه په دې کې د انسانانو سره ظلم راتلی شي او نه هم راتلی شي لکه مثال کې یو سړی د الله د پولو نه داسې واوړېد چې د دوه خویندې په نکاح کې جمع کړې نو په دې کې د چا سره هغه ظلم وکړو ها انسانانو کې چا سره ظلم وکړو وینه کو نو څنګه الله دې کستوی د ظالم دی نو موږ لکه سات مخ کې وی ظلم په سو قسمه دی ظلم په دوه قسمه دی یو د خپل ځان سره او یو د بل چا سره دې ځکه د ظلم د خپل ځان سره وکړو او دې سم کې دی چې انسان د الله د پولو نه ووري او ظلم په کې د بل چا سره وکړي لکه اوس الله ته ویلي چې ته پتا باندې د مسلمان رور مال پتا باندې سره حرام دی او ته دغه کور ته ووړې او ډاکه وکړې او دغه نه مال پټ کړې ولیاذ بالله نو دا ته د الله د پولو نه واوړې دي ظلم دې وکړو د ځان سره او ظلم دې وکړو د بل انسان سره نو په دې کې د دوه قسمه ظلمونه دننه راغلو د ځان سره دې ظلم وکړو چې دا ګناه دې وکړه د بل سره دې ظلم دا وکړو چې دا غریب نه دې مال دې ترې واخیستو دغه بېعزتي دې وکړه دریم ظلم چې الله سبحانه وتعالی دریم صورت ظلم دام دی الله سبحانه وتعالی په قران کې ذکر کړی دی خلک د الله د کورونو نه منه کول د جمعتون نه خلک منه کول اسلام ماته یی چې څه عجیبه خبره کې دې ته ذکر کوو د ضرورت دې ته ذکر کول ته ضرورت وو د دوه خبرو د لاس یو د علم د زیاتې دوه لپاره کدي چې قسم حالات زموږ په ملک راځي او کنه راځي خو چې موږ ته خو پته یی چې دام یو د ظلم یو صورت دی او الله په قران کې ذکر کړي ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان يذكر فيها اسمه الله اذا هغه سړی نه څوک زیات لوی ظالم دی چې هغه د الله د کورونو نه خلک منع کوي دا صلی الله په قران کې تذکر کړي دویم د دې لپاره د ذکر کوي چې زموږ په ملکونو کې ګوره دي چې شی ویلي چې خلک را لګي او خلک د الله د کورونو نه منع کوي لپاره چې بورډ لګولي ټول لپاره وي دا عام اطلاع ده په دې جمعات کې به هغه سړی مونږ کې چې هغه د امام ابو حنیفه په مذهب باندې دشي شتیکې نشي کې دشي تاسو کې بازو خلکو لري دي او موږ خپل سترګو لري دي چې په دې جمعات کې به هغه سړی مونږ کې پیښور کې جمعات مونږ لري وي په دې کې به هغه سړی مونږ کې چې هغه د امام سپو مذهب باندې خو چې سړی د امام شافعي په مذهب دی یو طرف ته خدا وي سلورونه مذهبونه سړي حق دي نه چې سلورونه په حق دي نه بیا دې دلته پابندي سره ولګوره په سلورونه په حق دي نه بیا دې سولي کې چې دې کې سلور مذهبونه ولا به مونږ کې خیو سړی دی بورد دی ولګو چې سلور مذهبونه ولا مونسکي یا امام شافعي مذهب ولا یا مالکی یا حنبلی یا حنفی مذهب ولا مونسکي یو سړی دی عام مسلمان دی ساده سړی دی کلمې ویلې د رسول په طریقه روان دی دې مذهبونه سره خبر نه دی دې په جماعت کې مونږ کولای شي کې نه شي کولای
دا غوی مطابق تو نیشی کوله خود سره مسلمان دیگه کافر دی مسلمان دی خو صرف دوم رده چه غریب تا دی مذہبونو پتا نیشتی الله پیجنه پیغمبر پیجنه چه غو تسوی باقی عمل که خود دوم رده چه دی مذہبونو آغا تا پتا نیشتی بس دقا وی چه پیغمبر سوی منگ پی عمل که چه کما خبر اللہ و دا اللہ دا رسول بس دقا زمان دین دی دیر آقا بورد تیو که دی برای کرم جلتا سو سلور مذہبونو والا نی یا پی مذہب که دن نی بلتا موز نکی دستو مغر ظلم دی ومن اظلو ممن منع مساجد اللہ ان یذکر فیها اسمو دی سلینا غر ظالم تا اسم معلوم دی چه اگر اللہ دا جمعتون اللہ وی خلق منکیو دا دین منکی چه چرت اللہ نمو نخلی بده جمعت کی لازم با ملکی گوره اشتی دا ظلم غیر مقلدین غیر مقلدینو که اشاره دا منگ تای دیو برای کرم دل تا نرازی دی جماعت وابیان با نرازی لیکن وابی کلمه خوبی کنه مسلمان دا اللہ منی دا اللہ پیغمبر منی سنگه تا جماعت دن نپری دا جماعت زمانگا جماعتون خود اللہ دی و ان المساجد لله اللہ یقینا دا جماعتون دا کورون زمان دا که سو کوئی جلاز زمانگ دا پلانیه زمانگ جماعت تا زمانگ جماعت تا کم زیر آخره جماعتون دا چه دی؟ دا خدا اللہ دی سوک گلت را اللہ بندگی کول غواری او آغا سبا که نکی کم چی دا شریعت خلاب تی آغا تا اجازت تا جرازی با موز با کئی او دلتا با عبادت کئی ندام دا ظلم یو قسم دا چی تر اولا گی او دا اللہ دا کور نخلق منا که خدا با سوم غر ظالمی چی را اولا گی او دا اللہ دا کور را اولا گی یو سړی به ما ته وایي چې ته که چېرته د یهودو نصارو خبرې کوې انګریزانو په ملکونو کې به دې شوي نه نه زموږ په دې ملکونو کې شوي داسې واقعیت ده چې ته معلوم دي که نه دي معلوم او داسې شوي په دې نږدې ورځو کې شوي خلک را ولېږي پلانې جومات جوړ لکه در وابیانو جومات ته را ولېږوي لکه ته وابي او غیر وابي پرېږده جومات خو د الله کور دی دې سره ستا څه دښمني ده زه به د انګریز نه څه ګیله وکړم او زه به د یهودي او نصراني نه څه ګیله وکړم چه خوی زمون جماعتون ورانه لگیه دی ته زمان جماعت ورانه چه زن تا ویچه زم مسلمانی موزد دیسی موزد دقیه ما جماعت صرف پا دی ورانه چه تا سڑه حق خبره که تا سڑه زمون پا غلطی بانی رد که دیده دی پارت تراله که داخل جماعت ورانه دی با بیسو مغرد ظالمی یو خواق ظالم دی چه خلق وطن پریدی یو داده چه خلق پری خوده پریدا بلکه اگه جماعت بلکل ختم کو دی با اللہ لسه جواب ورک خا یو د ظلم صورت د الله سبحانه په قران کې ذکر کړی دی گواهی پټول حق پټول نو ګورې ظلم دی ګورې ومن اظلم ممن کتم شهاده ودا غشرین سوق غټ ظالم چې هغه گواهی او علم وسري هغه پټ کی ځان په دې خبرو کې وي اخصات دی ته زنګ په دې علاقو کې دي چې لګیو کس راو لګی د بل قتل کی مړی کی بلی ویني درم ګړې اگه وینی چی دوی دیو بسا جنگو دا ایو راولی که دا بلی وو او مڑی کو دقی درم گرد بی گوائی نور که زکی چی یا خدا سڑی دا نصب نده او گوائی نور که یا دا دی دلسه چی اگه زورو ورده گوائی نور که دا دی دلسه چی اگه ولی پیسی ورکدی گوائی نور که دا دی دلسه چی دا غنی ستما دا او گوائی نور که دی دلسه چی دا دا پا آغازی کسر رشته دا گوی پا کور که یا الله دې دغه انسان نغړ ظالم څوک دی چې یو حقیقت وسره یو هغه پټي حقیقت د سرشتي کنه د گواہی چې انسان ورکی په دی ورکی چې هغه یو حقیقت لیدلې دا حقیقت د قاضي په مخ کې بیانې د خلکو مخ کې بیانې دا یو ظلم دی د ظلم یو صورت دا دی چې انسان د الله سبحانه تعالی د دین نه مخ واړي او دغه د ایتون نه مخ واړي او من اظلم ممن ذکر بآیات ربه فاعرض عنها الله دې دغه سړی نغړ ظالم څوک دی چې هغه په مخ کې د الله ایتون بیان کړی شو دی او ته شاکی او مختی واری و روانش دم غر ظلم ده چه انسان ده حق نمه خره او انسان ده دلد ایتون نمه خره نو ده خو آغا ظلم ده چه با دی که ده انسانان و سلم ظلم رات لیشی او ده اللہ پا حق که بکیم ظلم رات لیش یو آغا ظلم ده چه بندگانی ده یو بل سرکی او آغا با دو قسم ده یو آغا ظلم ده چه وینا سر تعلق ساتی او بل آغا ظلم ده چه آغا ده افعال سر تعلق ساتی وینا سره لکه یو سړی د کنځلې کول دا ظلم دی یو سړی پورې ټوغه کول دا ظلم دی یو سړی سپک ګڼل او سپکې خبرې پسې کول دا ظلم دی د چا مور خور یادول په شیشا مخامخ یادول هم ګناه ده خو دا په شیشا غټ بېغیرتوب دی د چا خور مور یادول په غلطو الفاظو
او په غلط وصف سره د ظلم ده. نو قولی ظلم ده خو کوم چې ویناسه ته لوسه دي معروف دي. او یو هغه ظلم ده چې هغه افعال سره ځینې انسان کوي باندې مونږ باندې. نو باقي کې اوسو به ذکر کو چې صرف د خبر مونږ ته واضح شي. نو کوم په دې باندې مثالونه را جمع کو نو خبر به ډیر اوږد شي. یو پکې والا پنا حق سوک وجل او دا ظلم ده غړ ظلم ده او په دې باندې کته واست یاد نه ما په یو درس کړه یاد ده واست ما به کړه کنه نه کړه خدا خبر مونږ تفصیلا بیان کړي و چې پنا حق وجل یو انسان لره دا غړ ظلم ده دا غټه ګناه ده او شریعت نه هغه آیتونه مونږ بیان کړو او هغه حدیثونه چې باید دا مسله خو واضحه راغلی ده چې ته څوک پنا حق نشي وجلی کافر پنا حق نشي وجلی کافر چې کله د وجلو حقدار نه نو ته نشي وجلی پاتې له مسلمان هغه به ته څنګه وجنې نو دا یو ظلم ده. دغشان ظلم انسانان چې د یو بل سره کوم ظلمونه کوي باید یو ظلم دا دی چې د یو بل نه د ځمکې اخلي او د یو بل نه د حقونه اخلي هغه خبره مونږ د درس په اولو کې هغه مونږ واضحه کړه. انسانان چې یو بل سره ظلم کوي په دې کې یو ظلم هغه دی چې په دې خاندانونو کې دننه کېږي او په دې کوړمو کې دننه کېږي. لکه مثال د بچو ظلم د مور پلار سره بچی څنګه ظلم کوي مور پلار سره چې د مور پلار حقوق نه ادا کوي. د مور پلار حقوق ډیر دي مور پلار له خرچه نه لېږل د ظلم نه کې ظلم نه دی ها چا به دې سیکشن وانه غستو چې خزل پیسین لیگل ظلم دی کنه خزل پیسین لیگل کوپر وته ونه وینه مور پلار له پیسین لیگل خرچه نه لیگل ظلم دی. او بس ظالمان چکینی کال په اخر کې سب شروع کې نو پلان یې لا ابی له ما درې میاشتې مخکې وی دل چې ما دې نه 2000 روپۍ لیگلې وي درې میاشتې مخکې ابی لما 2000 روپۍ لګیلو چی شو یاره توس د ابی سره حساب کړی 3000 روپو د 2000 روپو هغه دې 3 میاشتې کې لګیلی توس هغه سره حساب شنو کاغه را ولګي او تاسو حساب شروع کیرا کم نعمتونه او د کم منډه او سخت جګی د سره ولې به حساب ورکی چې تنه د خپل 2000 روپۍ ته یادې چې ما 2000 ورکړي ابی له او بابا غو پرې راخو میره وی دې د له پسې سور پیسې ورکه پته نه لای ته به دې سم ډیر ورکړي به ته اوس کې سمر وي دوه میاشتې مخکې ولې ما د له یو نیم سلې له ولې ګل چې ځان له خرچه ک هغه انسان هغه انسان چې هغه د ټول کورمه هغه وخت کې ساتلې ده د ځمکه چې کوم دی به کې اوسېږي د ولاغه غستلې ده کوم کور چې د ولاغه جوړ کړی نن هغه غریب به د څلورو میاشتو پنځو میاشتو کې په یو نیم سلې له ګزاره کوي او که هغه ووایي چې نه د پیسې کمې دي او د خرچې ته کم رالېږلې ده نو بیا داسې خلک موږ داسې خلک موږ په خپله پېژنو چې هغوی ورته بیا کنځلې هم کوي خامخامخ ورته کنځلې کوي نو دا ظالمان دي. اوس د مور پلار حق په تا دا دی چې هغو بوډاګان شوي دي ته د هغوی د خرچې خیال وساتي ته د هغوی د ډاکټر خیال وساتي. بوډا بوډۍ غریبانه په کټونو کې پراتی دومره دی نه کوي چې دوی چې د غټ هسپتال ته بوځي زیات نه زیات الکه وي وي یاره وایي دا بوی دي علاج خو مونږ ستړي کړو ملا یې را له ماته کړه ته چې ګوره چې د آسټرېلیا ته علاج له بولې که امریکې ته بولې علاج چې ملا یې له ماته کړه بولې که څومره خو وایي دغه شتور والا بس په مخه را ولو او خکېږي دا نه نکه دستا زوی وی او دستا لور وی او دستا خزه وی نتاو پا دی اکتفا کرده وی چه شتور والا با دی بمخرا وسته پا شتور والا با بچه اکتفا کرده نا پلانی علاقی تا بوزی و پلانی اسپتال تا بوزی و اقت اسپتال لیوال تا بوزی که چی دا خبر وز دا بچی دا و خبر وز دا خزی دا خود چی دا بودا بودا خبر دا شتور والا را ولی سلو ستن و تو وی چی در وقتی تورسی شی اغلیش ابیا و یه روی دوی نخکی چی کمال ما بودی ولگو دا ظلم ده مور پر ډیر حقونه دي اوس هغه تفصیل دی نظم خو صرف بس اشاره مې وکړه چې د مور پر سره ظلم کول هغه دای دي چې ته د هغوی حق ته د هغوی حق نه ادا کوې ته د هغوی خبره نه منې ته د هغوی اطاعت نه کوې ته د هغوی حکم نه منې. دغه شان په کورونو کې دنه چې کوم ظلم کېږي یو په هغې کې دا دی د خاوند ظلم د ښځې سره او هغه هم داسې دی چې د خاوند ظلم د ښځې سره داسې چې د هغې حق نه ادا کول دي او دې ته د بعض ملګري ډېر خوشحالېږي دې موضوع ته
چې بده خبره ټول په دغه کې روانې وي د خزي حقوق ذکر کوه نه د خزي چې حقوق دي د سيد چې شتي خو د مور پلارو خپل حقوق دي د مور پلار حقوق ډیر دي کې د خزي حقوق ډیر دي مور پلار حقوق ډیر دي او د دې ساتي رسول الله صلی الله علیه وسلم وی کله چې زما په امت کې د مرض پیدا شو کم یو چې یو سړی د خزي خبره مني او د مور نه مني او د ملګرو د پاره پلار پریدي او د ملګرو اکرام کوي او د پلار نه کوي رسول الله وی به دې زما امت ته عذاب انتظار کوي به په عذاب راشي دا یو نیم ته چې د شپې ته به غوږ کې په غوږ کې یا په کټ کې ورته ښځې چې دی خبر وکړي ستا مور دې شي ودي سهار له دې سور شین کېږي چې راوځي نه هغه بوډۍ ته به کنځلې وکړي هغه بوډه غریب به بې عزته کړي صرف دې لپاره چې ښځې ورته د شپې ویلي زه صحیح شو ښځې چې کومه خبره کړې ده صحیح ووي زه لکه رښتیا خبره وکړه پلار ورته کنځلې کړې دي او مور به ګزار کړې نو سي چلو شو د دې مور پلار خو یو مقام دی تا خو دې بالکل د دې پلار نه رور جوړ کړی دی لکه دې چې ستا ورور یې نه دې بالکل څه زیاتی نه شي کولی که وی کو نو ته به سي وځې لکه ته خو زما ورور یې ته څنګه زیاتی کوې ما ورته یو شان یو پلار خو دی که نه که لږ زیاتی وکړو نو ګزاره به ورسره نه کوو دا مشر څه ته وایي مشر دې ته وایي چې دې که زیاتی وکړي نو هغه به ورته معاف کېږي دې ته مشر وایي که نه وایي نو موږ د دې سپینګیري پلار نه بالکل خپل رور جوړ کړی دی لکه څنګه چې اوس په کور کې یو ورور راولګي د بل ورور په دې ښځه باندې ګزار وکړو نو دغه ورور به غلی شي نه هغه به سي وځي جنګ ورسره کوي ولې ځکه چې ته زما ورور ستا څه کار دی او ما ورته یو شان یو نو د بعضو د پلار نه هم دسې رور یا ملګری دې جوړ کړی او بعضو د مور نه دسې دغه جوړ کړی چې بده د هېڅ مقام نشته نه که مور غریبې د خولې نه دسې ټکی وویستو دې جنۍ ته او لکه ورته غوسه شو بس دی به دې سهار بیا تپوس کوي نو دسې ورته ووایه و خیر د مشران دې ګزاره ورسره کولی خو د هرې خبرې خو موږ دغه نشو کولی مشران دي چې موږ به هر خبره کې ځو هغوی به ګزارونه کوو یا هغوی ته به خبرې کوو بس پکې به د مور پلار باندې ګزارونه کوي الله سبحانه وتعالی دې ګناه نه او دې ظلم نه موږ ساتي نو یو ظلم دا دی چې د ښځې حق نه ادا کوي ته دم ظلم دی د ښځې سره زموږ د معاشرې غټ مرض دا دی چې یو طرف ته نه ټینګیږي یا خو به بالکل د ښځې طرف ته شي او دا مشرانو ته وي پلانې د ښځې سړی دی د ښځې سړی دی یا به دې د ښځې سړی جوړ شي او ښځې سړی مراد هغوی دی چې لکه دې بس د دې به دین دی چې دې ورته څه ووي په دغې باندې دی او بعض چې ته ورته ووایې چې نه ګوره د مور پلار مقام شتي نو دا ظالم به دې چلو کړي چې د مور پلار خبره به دومره مني او دومره به د هغوی طرف ته شي چې هغه ښځه غریب ورته هېڅ نه ښکاري نو دا طرفینو ته څه دی ظلم دی ته چې په کورونو کې دنه چې کوم ظلم کېږي یو ظلم هغه دا دی چې انسان د خور د مور د دوی سنه ورکوي او خو د پتر چې د ځمکه چې ما سره کومه ده زما پلار چې مړ کېدو نو زموږ د خور وا زموږ د پلانې خور موږ سره وا په دې کې د حق رسی بیا به هم دی غلی شي او د هغې دپاره ښکلي تعویلات یې جوړ کړي دي زرا شوي یو لک روپۍ بله درې کړو ځان له عمرې له لاړه شوې ځمکه به د سوی دوه کروړو روپو به ځمکه به دوه کروړ دې خبر به سو ختمه کړي په یو لک شکر چې په یو لک ختمه کړي او بعض به دې چې کینې درې خور سره لکه اوس وروڼه دې راجمع شو تو خویندې دي څلور وروڼه دي کېناسو څلور وروڼه په یو ځای شروع کړي دوه خویندو ته موږ غریبانان یو او زموږ حالت ته معلوم دی او زمونږ قرضې ته معلومی دی او زمونږ پلانې ته معلوم زمونږ پلانې ته زم چې کوم خور به مخامخ رور ته ووایي چې نه نه زه خو د خپل ایسا اخلم هیا خو بای کی کنه نه دا غریب وته دغه غریبی ته دا څلور وانه په یو ځای باندې دوه درې غنټې تقریر وکړي په اخر کې باغه ووایي چې نه نه زه خو خپل ځمکه اخلم دسې به ووایي لازم باغه څه وایي چې زه ستاسو شوه دا کومه طریقه ده ته به د خپل خور نه تپوس ته ضرورت نشي ته به ورته ورکړې چې دا ستا ایسه راشي اوس د دې نه بعد خور دا ستا خپله مرضي ده که موږ دې معاف کړو که نه معاف کړو دا ستا خپله مرضي ده خپل سوچ پرې وکړه خپل فکر پرې وکړه موږ له بیا جواب راکړي خو چې ته مخامخ ځان ته کښېنې او شروع ورته وکړې چې زه خو سم غریب یم او بچو ته مې وګوره او حالاتو ته مې وګوره هغه به تاته ووایي چې نه او به لازم تاته ووایي چې صحیح ده وایه لکه دا یو نیم سړی چې په ښځه باندې مهر معاف کوي دسې پرې معاف کوي مهر یې لیکلی په نکاح کې بیا د واده نه بعد په مخه ورته لګیا چې دسې تیریږي ورته هم وایي وایي دا راته معاف کوي نه
چې دې چې تیری کې برته دې مبکې نو خزه وای کې هي یو ورځ دغه څه وي وي مبکړې مې دې ګرځه هله کې دغه دې سره نه ولا خبرې په ځل کې هغه نه مبکې ده دې بکې نه د خور بچرې هغه مجبور کې دې د ځای د وی چې د خپلې سماتره در کړې ده د ګورې په شریعت کې د طریقې نشته الا د چې خور خپ خپل مرزي او په خپل اختیار سره او په خپل رضا سره وي هغه جدا مسله مدام یو ظلم دی په کورونو کې دنه روان دي چې د دې خويندو د میندو د دې سې چې د غوته نه ملایي کوم ظلم چې د انسانان دی یو بس رکی پای کې یو ظلم دا دی چې د یو بل حق خوره د یو بل مال خوره د یو بل مال خوراک او د مال خوراک د په ډیرو طریقو سره کی لکه په سود باندې سود هم ظلم دی د غشن د رشوتونه خو ده چې نه دا کار به زه کوم خو الله به کوم چې ته مال دومره روپۍ راکړې ته چې دومره روپۍ دا نه لیدا ته ظلم کې یا په دروغ په دوکو دړه کو سر دی مسلمان مال خوراک دکان ته راغی ته د پدری جنه پلانې شي چې ما سره دی دا د دی سی دی تاغه ته قسم مخوري چې دا اصلي دی نو دا غنه دی دا مال چې تا کم واغستو د دې په حق واغستو په حق دی واغستو په حق دی واغستو پنه حق دې چې کم مال چې هغه ته درکې هغه ته په دې درکې چې دا کم سامان چې دې ما درکې دا اصلي سامان دی او ته دا غنه دا واغستو په درو دې ته ظلم وای او د مسلمان مال خوړل دي او ماته ستو غره حدیث وي رسول سموي چې غره دا حقوق واپس کړي دې ورځ روانه چې باغ ورځ به غره نه دینار او نه به درهم مسلمان سره غره چې ته دوکې دړه کې و نه کې کچته دکان کې کار کې سجدي کې کار کې سبا خبره کو الله بس ته بریز او کې برکت اچي سبا خبره کو چې ما سره دا خبره دي چې دا سامان ما سره پروت دي دې دا سامان پروت دي اصلي دا سامان پروت به دي کې نقصان ده دا سامان پروت به دي کې دا نقصان نشته سبا خبره کالي وایله ک نه لای مایل دې مسلمان الله سبحانه وتعالى به رزق کې برکت اچي دا کوم چې په حرام باندې لګیا د مسلمانانو د مالونو خوري د دې رزق کې ډیرو شي خو برکت پکې نه برکت پکې نه خا یو ظلم داخله کې چې یو بل سره کې د انسانان پای کې یو داري په عمال سره ظلم کول عمال سره ظلم کول مطلب څه دی یعنی چې سړی تاسو سره کارو کې ته د حق نه ادا کړي اجیر دی اجیر هغه چې تاسو سره په یو مقرر مبلغ باندې تاسو سره لګیا دی کار کوي چې زه به تاسو سره د سحر نه د شپې پورې ډیوټي کوم ته به ما له سوره درکې مثال کې سل لیله به ته ما درکې بیا دې د پیسې هغه نه ورکې دغه د اجرت چې کوم دی هغه نه ورکې په صحیح بخاری کې دا حدیث تولید غوږ کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم الله وی ثلاثه انا خصمهم يوم القيامه درې قسم خلک دي د قیامت په ورځ به سره ز جګړه کومه الله وی وی درې قسم خلک دي د قیامت په ورځ به د دوی سره بحث مباحثه ز کومه بیا په دغه حدیث کې الله وی وی ز چې چا سره بحث مباحثه او جګړه کوم نو ګورې ز به زور ورکېم په دې درو کې یو ذکر کړی دی ورجل استأجر أجيرا او یو هغه سړی دی چې یو کس ځان راوستو په مزدوري فاستوفى منه العمل خپل کار به پوره وکړو او بیا هغه له هغه حق ورنکو د دې سړی سره به د قیامت پر ورځ خبرې څوک کوي الله به سره په خپل بحث مباحثه کوي نو که څوک به ځان کې د طاقت یې نه چې زه الله سره دا خبرې کولای شم او چې هغه معنی ده ته پوه شو چې پلانې ته ولې دغه پلانې غریب انسان له تا ولې هغه دغه نه ورکو تا وسره حاله کې په دې باندې خبره کړې چې بتاره دومره پیسې درکړم تا ولې ورنه کړې نه که تا سره بیا جواب وي او الله نه څه جواب ورکولی شي نو بیا صحیح ده او صحیح ده که تا جوابونه تیر کړي دا خبره ګوره ډېره اهمه خبره ده خاص کر د نن سبا درې هغه سره تعلق ساتي نن سبا حالات داسې دي ذکر رسول الله حدیث کوي چې نوکر لا دغه نوکری ورکوي مخکې د دینه چې دغه خوله وچشي تو دغه نوکری هغه ورکي او دا خبره سیم د عربونه لري چې عرب ظلم کوي دا کې ولې زموږ د پښتانه نه کوي ها دنیا ټیک دار دي خلک ځان سره بوزي کارون له به دې پټ شغه پیسې ورنه ورکي یو خواغه دي چې یو سړی ته پیسې مثال کې د بل طرف نه راغی سره ظلم وشي دغه جدا مسله ده خو یو سړی دی هغه خو وسره شي او بیا دې غریبانو غ حق نه دک او کووري کینو کله ورکی درې سلور مې اشتبا د غریب په روز نه زیره زیو خرچي او غرسو مینت او زهري او غریب ذلیل شي بیا غسړې پخمانه شي په دې چې ماته چا ویلو چې د سر مزدوري کا خپل عزت و دغه ښکارش نه دغه خلکوم په دې حدیث کې داخلي
چې الله سبحانه وتعالى قیامت پر ورځ سره په خپله خبره کوي، د انسانانو سره ګوره ظلم مه کوي. انسانان وغه حق خو به نه اخلي تانه چې کله یو سره ظلم وکړو. خو دې حدیث ته غوږ کېده، رسول صلی الله علیه وسلم وایي، او دا حدیث په صحیح مسلم کې دی، وایي تاسو به لازم د حقونه د قیامت پر ورځ ورکوئ، یعنی قیامت پر ورځ به د هر حق په باره کې تپوس کی، حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء، تردي چه داغه گرد دا پارا چه داغه خکری نئی داغه دا پارا با بدلا غسته کی گی داغه گرد نا چه داغه خکری دوینه بم تبوس کی یو گرد زناور خکری نشتی او بل زناور گرد خکری شتی اگر اولا گیدو دی با دی خپلو خکرو والا دی بم تپوس کی او دا گرد با دا چیخ بی خکرو دی با دا آغی اونا بدل اخلی سو سخیلی چلی انسانانو دا خبر با دا خشم پایتیش دا دوی دا بدل با غسته کی گی و انسانانو دا خیر دی کار سکوی ندم یو غرد ظلم دی چیزان تی لری ساتی اخرانی خبرو پای درس که داو کو چی ظلم با خپل کول دا خو گناه داو دا بلکه الله په قران کې دا ویل دي چې ظالمانو سره به کینی پاسیم نه دومره د الله سبحانه وتعالى د ظلم بدیش الله په قران کې سوی ولا ترکنو الی الذین ظلموا فتمسکم النار الله وی او هغه خلکو ته به نه مایله کیږي کوم چې ظلم کړی دی کنه دا ور به تاسو تم در ورسی او دا چې الله سبحانه وتعالى په قران کې وبل چې سوی وتعاونوا علی البر والتقوى ما كيسري ولا تعاونوا على الاثم والعدوان او د ظلم او د ګناه په کارونه کې بده یو بل مرسته نه کوي چې کله ته پته ولګې دا چې دا پلانې ظالم انسان د ظلم کوي ته به سره بده کار کې قطعا نه شریکي غبل کلو کې هغه بس وړو وړو کې ته به ځان لري ساتي تیر وه تو ګره اگر که په سند کې کلام شتي په دې روایت کې دا راځي چې تاسو کې دی یو سړی د ظالم سره په خوا کې نه ودرېږي لکه اوس یو سړی لګیا دی ظلم کوي د بل سړي سره ته به سره په خوا کې نه ودرېږي ولې به نه ودرېږي وایي فإن اللعنة تنزل على وایي لعنت نازلېږي په دغه ټیم کې په هغه چا باندې چې څوک د دغه مظلوم مرسته نه کوي څنګه داسې ډېر کېږي الله اکبر لکه توریان رالو او زموږ یو عجز ورور یې راونیو وهي دا ظلم دی کنه دا نور څه کوي ولاړې یا ویډیو کوي چې بیا په فیسبوک باندې ولګي یا په یوټیوب چې نه زموږ په علاقه کې داسې جنگ شو او توریانو ډاکوانو راغلي دی او سړی والی دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي په دې روایت کې وایي په دغه خلکو باندې د الله لعنتونه ورېږي چې د دې مظلوم مرسته نشي کولی کم سه کم ته دومره خو کولی شي ته دا نه دي ویلي چې ته چاته دا نه دي ویلي چې ته اوس فیصله وکړه او هر څه نه خو دومره خو زما ستا په لاس کې شتي کنه چې دا ظالم د لاس نه ونیسو چې ته سجل کې او دومره خو زما ستا په لاس کې شتي کنه چې دا مظلوم جدا کړو سر ته کینو داسې کولی شو که نشي کولی کنه دم نشي کولی ته به په ممکن هر ممکن طاقت چې ستا دی هغه به استعماله ممکن الله سبحانه وتعالی په انسان دومره بوجیږي څه وچتولی شي نو چې کله ته ویني چې څه خلک را جمع شوي دي یو عجز انسان وهي کمزور انسان و هي یو کسی که ضروري مخ ډیر په مخ کې کمزورې نو ته چا دا لري ویلی چې تر اولګه وی و د خلک مړک وی و جن نه خو دومره خو ته کولای شي چې د مظلوم د غوی د لاس نه خلاص کی دا مو ته کولای شي د زما استاد جمهورې ځکه په روایت کې درځي وی یو سړی په قبر کې کی خو دې شو نه پاغه پسې ملائک راغلي ورته وی چې موږ بتاله گزارونه درکو سل گزاره په دې قبر کې وته تعالی موږ سل گزاره درکو نو داغه په باره کې شفاعتونه کیدو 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 تر دې چې حتی صاروا الى ضربه واحده تر دې چې یو گزار به پاتې شو او یو کم سل گزارونه د سپاره شو د دعاګانو د لاسه شو ختم شو دې دعاګانو او د دې جنازې د منځ او د ډېر برکات خو هغه چاته معلومیږي چې په قبر کې دنه پروت دي نو دته یو گزار پاتې شو نو یو گزار چې ورکل دي ملائک ورکو نو د قبر د ټول د ور نه ډک شو نو ته وی چې لیمه ضربتموني تاسو ولې ولا ما دا یو گزار دا به ختم کړي
وی داد دید را سا تدوه کار کردی تا یه ورز مونز کرده و آقا مونز دیب ده بیاودسی پا حالت کی کرده او دستی نو کرده یوا او دیتا قد کرده و مررت بی رجل مظلوم او تیو پیر پلار تیری دیو دیو سلی سر ظلم کرده تا یه مرست نو کرده زکر دا غید لاسد دا گزار منتال در کنو پس حینو که دا حدیث تا پس حی بخاری سی مسلم که رسول سموی انصر اخاک ظالما او مظلوما تقبل رو مرست بکه که ظالمی او که مظلومی صحبه کرامو یا رسول الله دا دی مظلوم خو منتال پتولی که دم مرست بکه خود ظالم بسنگ مرست کهو ظالم مرست دیزی و که خواه سر پا دی کار که شریک شو رسول سموی دا ظالم سر مرست داده چی طول دالا سونی سی چی ظلم بنک اگر ته نصیحت وکي اگر دې خپل کار نه منه کې د هغه سره چې مرسته کولې په دې موضوع کې نورم ډېری خبرې پاتې شو ان شاء الله که چې الله سبحانه وتعالى توفیق راکو نه غو به چې ته بیان کو الله سبحانه وتعالى دې موږ د ظلم په شان ګنانه دې الله موږ لري ساتي کچرت زموږ نه سه ظلم زیاتې شوې نه الله سبحانه وتعالى دې هغه موږ ته وبخي او الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکې په قران او حديث باندې عمل کولو هذا وبالله التوفيق وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.